Bismillahirrahmanirrahim. Welcome dear student to our new lecture of financial accounting. If we look to the previous lecture, we have discussed about the topic of capital expenditure and revenue expenditure. We have discussed the differences between capital expenditure and revenue expenditure, and we also provided examples belonging to capital expenditure and also example belonging to revenue expenditure. So these were all discussed in a previous lecture. In today's lecture we are going to discuss about the second type of asset, or we can say the second classification of asset, that is called intangible asset. در لکچر قبلی ما درباره چی ذکر کردیم؟ درباره capital expenditure و revenue expenditure ما خواندیم. در هر کدامش ما اگزامپل هم کار کردیم. extraordinary maintenance repair چرا میگه، ordinary maintenance repair چرا میگه، چه قسم asset improvement میکنه، چه قسم useful life زیاد میشه و چه قسم ثبت میشه در جورنال، و تمام شما در لکچر قبلی خواندیم. امروزی موضوع ما از intangible asset. در شروع همین چپتر ما خوانده بودیم که we have two basic classification of asset. The first one was about the time. On the basis of time we have two types of asset. و مطابق زمان ما دو نوع asset داریم که یکیش current asset است، دیگهش fixed asset است. current asset او را گفته میشه که مدتش کم از 1 سال باشه تا 1 سال باشه، تا 1 سال یا کم از 1 سال ما چی کنیم او را در کش کنورت کرده بتانیم، به نام current asset یاد میشه. fixed asset او را گفته بشه که زیاد از 1 سال وقت داشته باشه و به خاطر فروشات نباشه دارایی و به خاطر بیزنس پیش بردن باشه، به نام فیکس اسید یاد میشه. و دوم نوع کلاسیفیکیشن درجه بندی اسید به شما کدام است؟ و مطابق فیزیکال شیپ است، حالت فیزیکی، که یکیش به شما تنجبل اسید بود، دیگهش به شما انتنجبل اسید. تنجبل اسید ما گفته بودیم که تمام دارایی که فیزیکی شکل داشته باشه، قابل لمس باشه، قابل دید باشه، به نام تنجبل اسید یاد میشه. و دارایی که قابل دید نباشه، فیزیکی شکل نداشته باشه، به نام چی یاد میشه؟ به نام انتنجبل اسید یاد میشه. اما انتنجبل اسید را ما میخوانیم که کدام چیزها در شامل است و هر کدامش به تفصیل میخوانیم، چه قسم ریکاردینگ صرف کردنش از اونا چه قسم است و با کدام پروسه. مثل که در فیکس اسید به شما دیپریسیشن میآید، همین قسم در انتنجبل اسید هم به شما امورتایزیشن میآید. به گذشت زمان انتنجبل اسید هم ویلیو خود یا ارزش خود، اهمیت خود از دست میده. او رو ما به مطابق امورتایزیشن که یک پروسه مثل دیپریسیشن است به او معلوم میشه، کالکولیشن میشه. ببینید intangible asset patents, copyright, trademarks and goodwill are long-lived assets that are useful in the operation of business and are not held for sale. پیتنت، کاپی تریدمارک و گودویل این دارایی های هستند که به خاطر مدت طویل در بیزنس می باشه و فایده مند است به خاطر عملیاتی کارهای بیزنس و به خاطر فروشات نمی باشه. این دارایی ها به نام چی یاد میشه؟ به نام انتنجبل اسید یاد میشه، به خاطر که اینا فیزیکی وجود نداشته می باشه. دارایی ها هستند انتنجبل اسید پیش ما دارایی است که فیزیکی شکل نداشته باشه، به خاطر فروشات نمی باشه، به خاطر اپریشن بیزنس
کارهای عملیاتی بیزنس فایده‌مند می باشه و لانگ لیوড اسید می باشه، مدت دراز می باشه. این خصوصیات داره اینتنجیبل اسید. قوانین محاسبه به فیکس اسید و اینتنجیبل اسید یک قسم می باشه. چه قسم که فیکس اسید دیبیت زیاد شود دیبیت میشه، کم شود کردیت میشه. همین قسم اینتنجیبل اسید هم وقتی زیاد شود دیبیت میشه، کم شود کردیت میشه. ولی مهم چیز دیش کدام چیزها را باید بشناسیم. the initial cost، یکیش initial cost است پیش ما، بنیادی مصرفی که ما هزینه پرداخت میکنیم به خاطر خریداری و اولین مصرف. یکیش بنیادی هزینه که ما پرداخت میکنیم به خاطر خریداری یا intangible asset و دوم چیز باید در نظر گرفته شود amortization، the amount of cost to transfer to expense. Amortization result from passage of time or declining the usefulness of the intangible asset. یک initial cost است که ما با کدام قیمت این intangible asset را خریداری میکنیم. دیگه amortization است، the amount of cost transfer to expenses که cost که as the expenses، مثل که در امی depreciation که بود که cost depreciation expenses تبدیل میشد که ما یک اسید را خریداری می خریدیم 5 لک یا $50,000 می خریدیم، او با گذشت زمان ویلیو خود ارزش خود از دست می تا، پس اما cost که بود depreciation expenses convert می شد. اینجا هم چی میشه؟ cost که از به طریق amortization the expenses تبدیل میشه. این دو چیزها مهم از در امی intangible asset. the fixed asset هم دو چیزها که depreciation expenses بود، یک پیش ما چی بود؟ initial cost بود. او دو چیزها مهم بود. اینجا هم دو چیزها باید در نظر گرفته شود که یک initial cost است و یک دیگه پیش ما the amortization expenses است پیش ما. intangible asset باره که منگا دا سره وایسی intangible asset هغه دارایی د منگ سره سی هغه قابل لمس یا قابل فیزیکی شکل اونه لري، هغه ته منگا intangible asset وایو. یعنی tangible ندی منگ سره، قابل دید یا فیزیکی شکل نلري منگ سره. نو intangible asset منگ سره خامخا هر یو بزنس کله یو سکوي خپل بزنس شروع کوي، نو هغه لپاره tangible asset هم ضرورت وي، intangible asset هم ضرورت وي د بزنس کې. نو کاپی رائټ، پیټنټ، ټریډ مارک او ګډ ویل موږ سره دا موږ ټول په تفصیل سره ان شاء الله وایو. دا موږ سره intangible asset دي. intangible asset خصوصیات موږ سره کم وي. long lived asset دي موږ سره، یعنی اوږدمهاله وخت موږ سره موجود وي. دا intangible asset دین علاوه موږ سره په بزنس اپریشن کې موږ سره زیات مفید دي، موږ فائدې اخیستای سو. دین علاوه دا موږ سره کوم intangible asset دي دا فروشاتو لپاره موږ نه استفاده کوو، دا موږ خرڅ کوو. یعنی مقصد دا خرڅوای خو سو خو دې لپاره نه اخیستل کیږي چې دا موږ په دې باندې بزنس وکړو، اخلو خرڅوي. مقصد خرڅيږي خو دې باندې موږ تجارت نه کوو، چې خرڅول او اخیستل لپاره موږ واخلو. نو دا خصوصیات intangible asset لري. نو کوم اسټ دا خصوصیات ولري چې هغه لانګ لیو وي موږ سره خرڅلاو لپاره نه وي او اپریشن کې موږ سره فایدهمند وي او فزیکی شکل اون لري، هغه ته موږ intangible asset وایو. نو بنیادی اصول دی اکاونټینګ محاسبه سي دي هغه intangible او tangible دواړه لپاره یو قسم دی. ولې intangible لپاره باید موږ دوه شیان په نظر کې باید ونیسو. یو شی موږ سره initial cost ده، initial cost باید موږ په نظر کې ونیسو. initial cost څه مطلب دی؟ لکه اوس یو پیټنټ یا کاپی رائټ موږ واخلو، نو هغه اولنۍ قیمت څه ده؟ لکه $50,000 موږ واخیستو، نو دا موږ سره ټریډ مارک یا کاپی رائټ یا موږ سره یا ګډ ویل موږ سره ده د initial cost ده موږ سره. اولنۍ مصرف څونه مصرف سره هغه موږ په څونه پیسو باندې څونه افغانۍ باندې موږ ته تمام سوی ده، هغه ته موږ initial cost ویل. یو دا شاید باید موږ کنسر په نظر کې ونیسو. دین علاوه موږ باید
امورټایزیشن ایکسپنسز باید په نظر کې ونیسو لکه څنګه چې کاست ټرانسفر کیږي ایکسپنسز ته امورټایزیشن مطلب دا دی چې کاست انیشل کاست مطلب دا دی چې موږ په 100 روپۍ باندې اخیستي هغه وخت تېرېدو سره with the passage of time decline in usefulness of the intangible asset د دې tangible asset ټول عمر لپاره په یو قیمت باندې نه وي وخت تېرېدو سره دا هم intangible asset ته لکه څنګه tangible asset fixed asset موږ سره دی هغه موږ چې په کوم قیمت باندې اخیستی وي 10 کاله 15 کاله بعد موږ هغه په هماغه قیمت باندې موږ نه سو خرڅوی خامخا دې کې هغه کې ډیکلاینینګ راځي یعنی کموالی راځي قیمت کې هغه ته موږ ډیپریسیشن ایکسپنسز وایو ډیپریسیشن لواجنه مصرفات لواجنه هغه کې کموالی راځي دا څه په انټنجبل اسټ کې هم وخت لري سره څه کېږي کموالی راځي د استفادې کې کموالی راځي نو هغه ته موږ څه وخت موږ امورټایزیشن بیا ورته ویلی شو نو دا دوه شیان باید په نظر کې موږ ونیسو نو راځو موږ هر یو موږ ځان ته ډسکس کوو پیسټنټ ډسکس کوو ځان ته دا چې دا موږ سره کاپی رائټ ډسکس کوو موږ ټریډ مارک او ګډ ویل موږ ډسکس کوو ټول نو راځو اول پیټنټس موږ سره چې دا پیټنټس مطلب کله ګوره اوس بزنس چې کله شروع سي بزنس کې که تولیداتي وي که مینوفیکچرینګ وي که مرچنډایزینګ وي که سروس بیسډ وي نو بزنس همیشه کوشش کوي چې مشتری ته د هغه ټیسټ او د موجوده دور مطابق تولید وړاندې کړي یا پرمختللی تولید هم موږ ورته ویلی سو نو دې لپاره شرکت څه کوي انوویشن کوي تخلیقات کوي نوآوري کوي شرکت نو هغه تخلیقات باید دولت سره راجستر سي نو هغه تحقیقات یا هغه نوآوري چې کوي انوویشن لپاره چې کوم هغه کوي چې خپل نوم باندې کی مارکیټ کې خرڅ کی نو هغه لپاره چې کوم حق ورکول کیږي دولت طرف نه اجازه سي اخیستل کیږي هغه ته موږ څه هغه ته موږ پیټنټ وایو لکه فور ایگزامپل چې موږ هلته اوس یو ساينسدان چې ده هغه یو شی ایجاد ک یا یو شی تولید ایجاد ک یو شی جوړ ک فور ایگزامپل یو د افغانستان کې یو د ماشین جوړ کړ چې هغه ماشین اوس پورې چا نه دا کړی نو دغه ماشین خو مخکې مارکیټ کې نه و دا په کوم نوم په کوم طریقې سره چې خرڅېږي دې پر څه اصول دي هغې لپاره باید دولت ته پیټنټس ورته ورکړي هغه پیټنټ دی په خپل نوم باندې کوی سي اجازه ده نو نور څوک د اجازې نه بغیر دغه شی نه کوی سي نه په خپل نوم باندې خرڅوی سي نه په خپل هغه باندې نو دغه سړي نوم باندې به دا خرڅېږي نو هغې ته موږ څه هغې ته موږ پیټنټ ویلی سو نو Manufacturer may acquire exclusive right to produce and sell goods with one or more unique feature. Manufacturing شرکتونه همیشه حق اخلي یا حق لري چې هغه تولید خرڅ کړي یو یا دوه نه زیات خصوصیات سره نو دغه خصوصیات چې موږ وویل فیچرز چې موږ وویل دغه فیچر ورته ورکول کیږي چې کله یو فیچر نوی پکې ایډ کړي نو هغه فیچر مطابق پیدا سو کې دولت نه اجازه واخلي بزنس مطابق اصولي سي په خپل نوم باندې رجسټر کړي نو such right are granted by patents نو دغه قسم حق چې د بزنس ته ورکول کیږي هغه ته موږ څه هغه ته موږ patent وایو which federal government issue to inventors کم کسان چې دا نوآوري کوي هغوی لپاره دولت طرف نه ورکول کیږي these right continue in effect for 20 years نو شلو کلو لپاره د useful life چې دا هغه زیاتر شلو کلو پورې چې کوم دا کار کوي دا پیټنټس استفاده کوي چې په خپل نوم باندې A business may purchase patent right from others یو یک بزنس پیتنت را خریداری هم کرده میتونه از دیگه نفر و میتونه از ریسرچ و دیولپمنت خود یک پیتنت جور کنه یعنی تحقیق کنه به مطابق همون تحقیق نوآوری کنه به همون نوآوری خود یک پیتنت جور کرده میتونه پس در این حالت initial cost که است cost of purchase patent است including any legal fees is debited on asset account پس در اینجا initial cost به شما چی است؟ امو اگه خریداری کده یا از دولت امو initial fees که امیر لیگل می سازه امی innovation را و یا امو cost که او را پیتنت را خریداری میکنه او به شما initial cost است. The cost is written off or amortized over the years of patent expected usefulness.
کاست که از او گفته میشه و امورتایز میشه به مطابق یوزفول لایف که از این پیتنت که تا چقدر سال ما ایره استفاده کرده میتونیم به همون مطابق ایره امورتایز کرده میتونیم. خب به خاطر امورتایزیشن از پیتنت ما استریت لاین میتود را استفاده کرده میتونیم. determine periodic amortization به همون مطابق اگر useful life داده باشه initial cost داده باشه به همون مطابق ما چی کرده میتونیم ما straight line استفاده کرده میتونیم از patent amortization معلوم کرده میتونیم. When the amortization is recorded it is debited to an expense account and credit directly to the patent account. وقتی که amortization ما ثبت میکنیم amortization پیش ما چی میشه دبیت میشه و مطابق اکاونت اکسپنسز و کردیت میشه مستقیما تو پیتن اکاونت. خاطر که amortization اکسپنسز پیش ما مصارفات از مصارفات که زیاد شوه چی میشه ما دبیت میکنیم و پیتن اکاونت که از پیتن پیش ما چی از پیتن پیش ما asset است intangible asset است و asset که زیاد شوه ما چی میکنیم ما اورا asset ki kam shava sorry ma ura credit میکنیم باز. A separate contra account as asset account is usually not used for intangible asset. بایی ما جدا contra account یعنی برعکس همی یا هم شکل account ما برش جور نمیکنیم. مثال ببینین. To illustrate, assume that at the beginning of the fiscal year a business acquired patent right of 1 lakh. The beginning एक बिजनेस के आज द शुरू साल که एक पेटेंट خریداری میکرد 1 लाख باید او پرداخت کنه پیتنت به خود آورده میتونه. The patent had been granted 6 years earlier by the Federal Patent Office. 6 سال پیش از ای پیتنت برش از طرف پیتنت آفیس داده شده. Although the patent will not expire for 14 years تا 14 سال ای اکسپایر نمیشه its remaining useful life is estimated as 5 years. ولی ما که با مطابق استیمیشن خود ما پیتنت یوزفول لایفش 5 سال استیمیت کرده میتونیم. The adjusting entry to amortize the patent at the end of the fiscal year as follows. 20,000 amortization expenses patent account 20,000 patent که از 20,000 کم میشه asset ولیو asset پیش ما 20,000 کم شد کریدیت میشه و expenses از ما زیاد شد 20,000 چی میشه 20,000 چه قسم آمد ببین پیش ما 1 لک است و ما estimated useful life پیش ما چه قسم 5 سال است. یعنی residual value رو ما نظر نمیگیریم پس 1 لک با 5 که ما تقسیم کنیم چه قسم میآید پیش ما 20,000 میآید. 20,000 با مطابق amortization expenses است پیش ما از 1 سال. پس amortization expenses زیاد شد از پیتنت 20,000 دبیت میشه و پیتنت که از asset که از او کم شد او کردیت میشه. Rather than purchase patent right, a business may incur significant cost in developing patent through its own research and development efforts. بجای که بزنس یک خریداری کنه پیتنت را او از خود هم پیتنت ساخته میتونه به مطابق ریسرچ اند دیولپمنت که او از خود تحقیق کنه نوآوری کنه دیولپمنت کنه پیشرفت کنه. Such research and development costs are usually account for current operation expenses in the period in which they are incurred. اما مصارفات که به خاطر ریسرچ و دیولپمنت میکره در موجوده operating expenses شامل می باشه در مو زمان. Expensing research and development costs is justified because the future benefit from research and development effort are highly uncertain. مصارفات که در ریسرچ و دیولپمنت میشه او را justified میکنه و خاطر که آینده مفادات از ریسرچ و دیولپمنت uncertain است که او آیا میشه که به دست بیاریم مفاداتش یا نمیشه هم که مفاداتش به دست بیاریم. پس اگر به طریق ریسرچ و دیولپمنت ما یک پیتنت را از خود ساختیم
بدس آوردیم پس او پیتنت اینیشیل کاستش که همون کاست که سر ریسرچ و دیولپمنت آمده او اینیشیل کاست که همی پیتنت می باشه مطابق هم آمورتایزیشن ما را استفاده کرده میتونیم. نو موږ سره اولنۍ انټنجبل اسټس موږ سره هغه موږ سره پیټنټ ده. پیټنټ څه ته ویل کیږي؟ پیټنټ هغه حق ته ویل کیږي چې دولت طرف نه یو نفر ته چې هغه نوآوری وکړي، هغه تحقیق وکړي، هغه یو نوی شی ایجاد کړي، هغه ته ورکول کیږي. نو دې حق ته دا حق بل څوک اجازه نه لري چې هغه نفر تحقیق سے دا هغه استفاده کی یا نفر هغه کوم نوآوری سے کړی د ایجاد سے کړی د هغه استفاده کی. نو حق ته موږ څه ویل چې ته موږ پیټنټ ویل چې دا ریسرچ کې انوویشن کې استفاده کیږي چې دغه حق سے کم دا زیاتر تر 100 کلو پورې دولت طرف نه ورته ورکول کیږي. بزنس کې د دا حق او اخیسته هم سي او دا حق په خپل هم د ریسرچ او ډیولپمنٹ طریقې سره جوړوي هم سي. نو بنیادی کاست سے پدې باندې راځي هغه انیشل کاست موږ سره د پیټنټ فیس کوم دا چې کوم فیس موږ ورکو هغه د موږ سره. نو دا فیس به کوم انیشل کاست ده دا موږ پیسې زی او مطابق اسټ موږ ته راځي. لکه موږ یو پیټنټ فور ایگزامپل واخیسته $50,000 باندې، نو 50,000 کیش موږ نه لاړه، نو کیش به کم نه دا به سبسی کریډټ بسی او پیټنټ چې کم نه دا به تاسو پیټنټ به هغه به موږ سره اسټ د اسټ زیات سونو پیټنټ موږ سکو پیټنټ موږ ډیبیټ کو 50,000 مطابق. نو او پیټنټ مطابق چې کوم لایف ده یوزفل لایف ده هغه امورټایزیشن مطابق امورټایزیشن ایکسپنسز مطابق چې کوم د مخکزي او د ایکسپنسز کال په کال چې کوم ده. نو پیټنټ لپاره چې کومه امورټایزیشن استفاده کوي سو دا یوز سټریټ لاین میتھډ چې کوم ډیپریسیشن کومه استفاده کړی ده هغه زیاتره موږ د لپاره استفاده کوي. سو لکه فور ایگزامپل موږ سره یو پیټنټ چې هغه قیمت چې ده هغه $1,00,000 ده، نو کله چې موږ دا واخلو دا پیټنټ واخلو نو دا پیټنټ چې کوم دا موږ زیاتره 15 کلو لپاره د اسټیمیټډ یوزفل لایف اخیسته چې د مونږه 15 کلو لپاره کار کوي. نو د سټریټ لاین کې چې کله مونږ راوستنه انیشل کاست ماینس ریزیډوال ویلیو ډیوایډ بای یوزفل لایف مونږه فارمولا استفاده کوله. نو هغه مطابق مونږه امورټایزیشن ایکسپنسز هدلته هم راوستای شو چې کال په کال وسونه امورټایزیشن ایکسپنسز راوځي. نو یو لکه موږ سره قیمت د 15 کلو لپاره استفاده کوي شي، نو هر کال سے 60,000 امورټایزیشن ایکسپنسز اوسي د 15 کال پس په د امورټایزیشن موږ سره د با ان یوزفلنس موږ سره مطلب 60,000 کال په کال چې کوم د امورټایزیشن ایکسپنسز هغه کیږي. نو د ریټ هم موږ راوځي چې د کوم ریټ سره د امورټایزیشن ایکسپنسز زی نو هغه امورټایزیشن ایکسپنسز موږ 20% ریټ مطابق چې کوم د انشاء موږ کوي سو سیدا 20% ریټ مطابق سیدا د خپل ویلیو سیدا لاس اور کوي د انټنجبل اسټ پیټنټ سیدا. نو 60,000 موږ امورټایزیشن ایکسپنسز د پیټنټس دي د 60,000 امورټایزیشن ایکسپنسز سلاله دا با expenses زیات شو asset الته asset value کم از موږ سره. نو پیټنټ به کریډټ سي او چې کوم امورټایزیشن ایکسپنسز دی پیټنټ دی هغه موږ سره شي هغه موږ سره ډیبیټو. نو that's all about patent that is intangible asset. The next intangible asset is copyright and trademark. What is copyright and what is trademark? Copyright is mostly used a right and legal what and mostly literacy, artist and musical composition. We use copyright as a license, as a legal right to produce music, to write a book, to produce a song or artist. We use copyright. The exclusive rights to publish and sell a literacy, artistic or musical composition is granted by a copyright. هغه حق چې هغه د کتاب چاپ کولو د آرټیسټیک مطلب هنر یا فن کول چې کوم سره خطاطی هم راځي ہے کوم سره فلم هغه هم راځي موږ سره پروډکشن هم راځي یا میوزیکل کمپوزیشن هم موږ ورته ویلای سو چې هغه کې البم میوزیک البم لانچ کول یا یو سونګ لیکل یا یو میوزیک ترتړلې چې کوم شیان دي هغه چاپول یا کول پبلش کول. نو هغه لپاره
چې کوم حق ورکول کیږي هغه حق ته هغه جواز ته موږ ویلی سو کاپی رایټ ورته ویلی سو. Copyright are issued by the federal government and extend for 7 years beyond the author's date. کاپی رایټ څه کوم ده د دولت طرف نه فدرال ګورنمنت طرف نه اجازه ورکول کیږي او دا چې کله هغه نفر مړ سي هم د هغه مرګ نه پس هم او یا کله چاته حق نشته ده چې دا آرټیست یا فلم چې کوم دی هغه د هغه نفر د اجازه نه بغیر دا پبلش کی یا کتاب پبلش کی نو اجازه نه ورکول کیږي. نو دا د هغه یوزفل لایف ته چې after death of the author 70 years after the death of the author can be used. The cost of copyright include all cost of creating the work plus any administrative or legal cost. Copyright initial cost موږ سره چې دا copyright initial cost ټول هغه خزینه هغه مصرف چې موږ د کار تر سره کولو فور ایگزامپل موږ یو البم جوړو میوزیک البم جوړو نو د البم باندې څونه مصرف راغلی ویډیو اډیو جوړولو کې د کاپی رایټ همغه انیشل کاست ده plus administrative or legal cost of obtaining the copyright یا د کم پیس منګه ور کړی دولت له منګه اخیسته یا ایڈمنسټریټیو اداري کارونه پر چې کم کاست منګه کړی دا دا ټول کاست را جمع کړي د کاپی رایټ انیشل کاست تمنګ سره a copyright that is purchased from another should be recorded at the price paid for it. او کله زمون کاپی رایټ یو بل نفر نه واخلو نو دې کاست موږ سره چې دې کاست موږ سره هغه قیمت د څه کله موږ دې اخیستلې لپاره موږ ورکړل لکه فور ایگزامپل $10,000 موږ یو کاپی رایټ واخیسته میوزیک کاپی رایټ یا فلم پروډکشن کاپی رایټ یو بل نفر چې هغه په نوم باندې موږ شای کوي سو د هغه شرکت په نوم باندې موږ پبلش کوي سو نو کوم قیمت چې موږ پرداخت کړی د نفر هغه لپاره نو هغه موږ سره کاپی رایټ ده cost among sara the copyright are amortized over their estimated useful life. No copyright se da among sara amortize kigi the estimated the کوم پیشگوئی تخمینی useful life the copyright se da هغه مطابق amortize منګه کولای. So for example Sony Corporation state the following amortization policy with respect to its artistic and music intangible asset. Sony Corporation se da se کوم da Sony کارپوریشن یو پبلیکیشن ده سونی چینل هم ده او سونی په نوم باندې زیاتره پبلیکیشن هم کیږي هغه خپل کاپی رایټ امورټایزیشن پالیسی قانون د طریقې سره هغه کړی ده خودلې ده سه intangibles which mainly consist of artist contract and music catalogs are being amortized on a straight line basis principally over 16 year and 21 and respectively. دوی ویل چې کوم انټنجبل موږ سره دي چې هغه کې آرټیست کنټراکټ شامل ده او میوزیک کټالاګز شامل دي یعنی میوزیک مطابق کوم شان دي اور بینګ امورټایزد سټیټ ټایم پرنسپل مطابق وای دا موږ امورټایز کوو اوور 16 ایر 14 کاله او تر 21 کالو پورې د مطابق موږ امورټایز کوو. نو کاپی رایټ یوزفل لایف سے دا زیاتر د سونی کارپوریشن مطابق سے دا 14 کاله 1921 کالو پورې زیاتر د میوزیک لپاره او آرټیست کنټراکټ لپاره استفاده کیږي او سټریټ لاین سمپل سټریټ لاین ریټ باندې موږ استفاده کوي. سو سټریټ لاین هغه چې کوم فارمولا ده چې کوم سره یوزفل لایف کو انیشل کاست ماینس موږ سره چې کوم هغه ده residual value ده هغه په منفي کو او useful life باندې به تقسیم کو دې مطابق موږ دې amortization expenses موږ معلومه وایسو. پیش ما ببینین دوم intangible asset کاس او copyright است. copyright چی میگه؟ copyright حق است که یک نفر یک کتاب نوشته میکنه یا چاپ میکنه یا آرتیست که می باشه هنر که داشته باشه نقاشی خطاطی چیزها که می باشه و یا میوزیکل کمپوزیشن می باشه که یک فیلم که از پیش ما پرودیوس میکنیم یا یک میوزیک البم ما کمپوز میکنیم یا یک آهنگ ما کمپوزیشنش جور میکنیم با اون مطابق با اون چیزها که کدام حق از طرف دولت جواز که داده میشه او جواز به نام چی یاد میشه؟ به نام کاپی رایت یاد میشه. کاپی رایت از طرف دولت اجازه داده میشه و هیچ کس بدون اجازه امون نفر که گرفته کاپی رایت نفر که فور ایگزامپل یک نفر کتاب چاپ کرده بعد از فوت شدن
امی نفر تا 70 سال هم هیچ کس بدون اجازه نمیتونه، حق نداره که به نام امی نفر کتاب چاپ کنه یا به نام خود کتاب این نفر چاپ کنه. یعنی کتاب او دیگه نفر بگیره به نام خود چاپ کنه، حق نداره تا 70 سال بعد از فوت شدن امی نفر. در زندگیش هیچ حق نداره، بعد از تا 70 سال هم نمیتونه که بعد از مرگش امون نفر که آرتیست مرده باشه، بعد از مرگش تا 70 سال هم نمیتونه که نام خود چاپ کنه. کاست کاپی رایت پیش ما چی است؟ کاست کاپی رایت پیش ما امی است که تمام مصارفاتی که سر امی کار ما که آمده که ما چی کردیم کار کردیم و پلاس تمام ادمنستریتیو کاست، کارهای مصارف اداری و هزینه که به خاطر قانون ساختن یا ایرا به دست آوردن کاپی رایت را، تمام مصارفات او تمام از سه جمع میشه پیش ما اینیشل کاست کاپی رایت می باشه. کاپی رایت خریده هم میشه از یک نفر و قیمتش که ما وقتی خریداری کردیم قیمتش همو چیزی که پرداخت کردیم همو قیمتش پیش ما کاست کاپی رایت می باشه. کاپی رایت امورتایز می باشه به مطابق یوزفول لایف. به مطابق پالیسی سونی کارپوریشن میگه که انتنجیبلز تمام چیزها که شامل آرتیست کانترکت می باشه و میوزیک کتالاگز می باشه، کتالاگ میوزیک یعنی تمام میوزیک البوم چیزها که می باشه او امورتایز میشه با مطابق استریت لاین میتد. اول میتدی که ما در دیپریسیشن اکسپنسز خواندیم او میتد با مطابق 16 سال یا و 17 سال تا 21 سال 16 سال تا 21 سال همین مطابق ما امورتایز کده میتونیم، یعنی یوزفول لایف را ما استفاده کده میتونیم با مطابق پالیسی سونی کارپوریشن. این بود پیش ما کاپی رایت. دیگه پیش ما از trademark است. پیش ما trademark چرا میگه؟ trademark is a name, term or symbol used to identify a business and its product. trademark یک نام می باشه، شرایط می باشه یا سیمبل یک علامت می باشه که به خاطر بیزنس استفاده میشه یا به خاطر تولید استفاده میشه، او به نام چی یاد میشه؟ به نام ترید مارک یاد میشه. For example, the distinct red and white Coca-Cola logo is example of trademark. از کوکاکولا همو سرخ و سفید رنگ و همو نامی که از لوگو که از کوکاکولا او پیش شرکت کوکاکولا چی است؟ تریدمارک کوکاکولا است که هم از اونا چی است؟ از اونا یک انتنجیبل اسید است. یعنی دیگه شرکت نمیتونه که امی کوکاکولا لوگو را استفاده کنه به خاطر بیزنس خود. ای اسید همو شرکت است. Most business identify their trademark with the by علامات. اگر شما ای آر که در سرکل می باشه، زیادتر شرکت ها به مطابق ای بزنس خود تریدمارک خود نشان میده in their advertisement and on their product. زیادتر تولیدات شما دیده میتونین که به مطابق ای استفاده میشه و در اعلاناتش هم شما امی ای را دیده میتونین که همراه هر نام که امی ای را دیدین او تریدمارک امو شرکت می باشه. Under federal law, business can be protected against other using their trademark by registering them for 10 years and renewing the registration for 10-year period thereafter. و مطابق قانون دولت federal law در مطابق USA که federal government می باشه اونجا به مطابق قانون اونا trademark است او را ما راجستر کرده میتونیم تا 10 سال و بعد از 10 سال او را ما دوباره رینیو کرده میتونیم، یعنی دوباره او را راجستر کرده میتونیم. وقتش تا 10 سال می باشه. Like a copyright, the cost of acquiring a trademark or recorded as an asset. و مطابق مثل که the trademark the copyright costش همو خریداری چیز copyright بود، همین قسم trademark هم recorded in as asset و مطابق asset ما ثبت میکنیم. Thus even though the Coca-Cola trademark are extremely valuable, they are not shown on the balance sheet because the cost for establishing these trademark are immaterial.
میبینید که کوکاکولا تریدمارک است او valuable از یک با ارزش است، باز هم او را در چی در بالانس شیت خود او را ذکر نمیکنه. for the cost for establishing this trademark are immaterial، یعنی او کاست که اینا به خاطر تریدمارک استفاده میکنه او کاست که از immaterial است، یعنی این قسم نیست که ما مادوی شکل نداره. If however a trademark is purchased from another business, the cost of its purchase is recorded as an asset. خود اونا که جور کده او یک ارزش یعنی قیمت نداشته می باشه به مطابق اونا immaterial ارزش خود داره ولی قیمتش اونا پرچیز نکده، از خود ساخته، از این خاطر اونا immaterial بالانس شو نمیکنه. اگر یک نفر خریداری کنه امی تریدمارک را باز او را به طور اسید ما استفاده کرده ثبت کرده میتونیم. The cost of trademark from is in most cases considered to have identifying a useful life. Thus trademark are not amortized over useful life as are the previously discussed intangible assets. Rather, trademark should be tested periodically for impaired value. When a trademark is impaired for competitive threats or other circumstances, the trademark should be written down on a loss recognized. به تمام چیزها گفته که اگر ما خریداری کنیم با مو قیمت ما به طور اسید ما صرف کرده میتونیم و اگر تریدمارک ما در مارکت یک چی شوه با کمپیتیتیو تریت بر ما جور شوه، یک موانع بر ما جور شوه، ادر سرکمستانسز یا دیگه حالات یک قسم بر ما جور شوه، او وقت ما تریدمارک چی میکنیم؟ لاس ریکگنایزد. ما به طور لوس که ما در تریدمارک اسید که از او لوس شد تاوان ما کردیم این قسم ثبت میشه. باز نو دا موږ سره دریم انټنجبل اسید تریدمارک د موږ سره تریدمارک موږ سره نوم هم کېدای شي، یو سمبل هم کېدای شي او یو کنډیشن هم ټرم هم کېدای شي او شرط هم کېدای شي بزنس لپاره یا تولید لپاره. لکه څنګه کوکاکولا شرکت چې کوم سره او سپینه د لوګو چې کومه ده دا د کوکاکولا شرکت لپاره یو تریدمارک ده، یو مثال د تریدمارک موږ ورته ورکولای شو. ځکه تریدمارک موږ سره د آر په شکل کې په تولید باندې او په شرکت چې کوم هغه کوي اعلاناتو کې یا تولید باندې د آر سره لیکلی وي. تولید د ټریډمارک زیاتره څه کوم دورانه څه د هغه د فدرال لا قانون مطابق بزنس څه خپل ټریډمارک رجستر کوي سي نو لاس کلونه لپاره د خپل ټریډمارک رجستر کوي سي پس لاس کلونه د بیرته بیا موږ تازه کوي هم سو دوباره هم رجستر کوي سو سره. نو د کوکاکولا شرکت د کم ټریډمارکس ده د ادوی لپاره څه کوم ده یو قیمتي هغه ده یو ویلیوبل ده حقوق بیا هم دا بیلانس شیټ کې نه ذکر کیږي ځکه دا امټیریل هغه ته ویل شي دا یو دوی سي دا یو مدني چې کوم ورته ویلای سو هغه ویلیو نه لري. مطلب دا چې دا پیسو مطابق دوی نسی تللای موږ اندازه کولای نه سو نو دی وجه نه بیلانس شیټ کې غوي نه ذکر کوي. کچرته یو ټریډمارک موږ پرچیز کو وای خلو نو هغه ټریډمارک بیا موږ حتما باید موږ بیلانس شیټ کې د هغه قیمت مطابق باید موږ ذکر کو. کچرته یو ټریډمارک موږ په مارکیټ کې یو موانع شي موږ لپاره یعنی هیک شي یا بل شرکت هغه سي جوړ کی نو دا موږ بیا څه کو لاس کنسیډر کوو موږ خپل ټریډمارک سره دا موږ یعنی د اسید کې موږ لاس وکړو چې هغه بل شرکت د مطابق موږ سره جوړ کړ او هغه مارکیټ کې روان دی بیا موږ لوګو نه راکېږي نو مې شرط موږ نسی کولای. نو بیا شرکتونه ټریډمارک لري خپل یو ذات لوګو لري یا خپل هغه سمبل لري یا یو هغه لري لکه شرق اوس ګور خپل لوګو ده خپل کلر ده خپل ټرم هغه ده چې د مطابق وي بلو بنګ سره د هغه ده نو دا ټریډمارک څخه کم ده د استفاده کیږي په دې نوم باندې چلیږي په دې نوم باندې موږ کوي سو. بل اخیری موږ سره کم انټنجبل اسید ده هغه موږ سره ګډویل ده. Goodwill in business, goodwill refers to an intangible asset of business that is created from such favorable factors as location, product, quality, reputation, and managerial skill. په بزنس کې goodwill موږ سره هغه intangible asset ده چې هغه جوړ شوی وي د لاندې فکټورونو لکه لوکیشن لوجنه بزنس ته
مونږه فیور ورکو یا کیفیت لواجنه یا د بزنس ریپوټیشن لواجنه یا منیجریل سکل لواجنه نو هغه ته مونږه بیا ګډ ویل ویل شي لکه ښه ذکر ښه موقعیت کې یو بزنس لري نو دا شی مونږه اخلو نور بزنسونو مطابق ته مونږه زیاتې پیسې ورکوو نو دا زیاتې پیسې مونږ ورکوو دا شی دا مونږ سره ګډ ویل ده یا پروډکټ کیفیت څه کوم د بهترین کیفیت ده نو دا بزنس کله مونږه اخلو یا د تولید مونږه کوو نو هغه مونږه زیاتې پیسې د پروډکټ کوالټي له وجې نه ورکوو ځکه چې دا ګډ ویل ده مونږ سره دا د ګډ ویل مونږه ریکارډ کوو یا منیجریل سکل له وجې نه سره بهترین کسانو سره موجود دي یا ریپوټیشن مارکیټ کې یو ښه نوم پیدا کړی ده نو دې شیانو له وجې نه چې کوم مونږه ایکسټرا ته پیسې ورکوو یا د قیمت چې کوم د زیات کړی ده نو هغه قیمت مونږ په څه کې استفاده کوو ګډ ویل کې مونږ سره انټینجبل ایسټ ده جنرally accepted accounting principle permit goodwill to be recorded in the account only if it is objectively determined by transaction اکاونټینګ محاسبه هغه څه وایي چې کله د هغه وخت ګډویل مونږ ریکارډ کوو ان د اکاونټ اونلی اف اټ از ابجیکټیولی ډیټرماینډ بای ټرانزیکشن دا مونږ یو ټرانزیکشن کې او لکه یو بزنس مونږ خرڅو بزنس د ټرانزیکشن کېږي مونږ خرڅو او پیسې مونږ لاس راوړو نو موقعیت خوالي لواجه نه دا ګډویل مونږ ته ذکر کوي سو بیا په اکاونټینګ کې ریکارډ کېږي An example of such transaction is the purchase of a business at a price in excess हमारा example मंगा हुए से बैलेंस शीट के asset मंगा liability तो मनफी को नो asset ज़्यादा राशि नो हाँ का asset ज़्यादा राशि हाँ का ज़्यादा वाले मंगा पर goodwill बांधी बैठता जो सफ्ता हो The excess is recorded as goodwill and reported as an intangible asset similar to trademark goodwill amortized की गी नो आगे से like for example مونږ سره the example دا this loss would be normally to illustrate Time Warner Incorporation Time Warner شرکت that recorded one of the largest losses in corporate history of nearly 54 billion for the write down of goodwill associated with AOL and Time Warner merger کله چې ټایم وارن مرج شو نو دا زیاتره هغه وخت کې هغه کېږي چې کله دوه شرکتونه سره مرج شي دوه شرکتونه یو شرکت دوه شرکتونه سره یو ځای شي نو دغه وخت کې بیا ګډویل د یو شرکت چې کوم یا منیجر سکل خوي یا لوکیشن خوي نو هغه پیسې چې کوم دا په ذات سفتيږي نکله چې مرسي دی وخت کې تاوان هم بیا کېدای شي 54 میلیون چې کوم وارنر کارپوریشن چې کوم د هغه لاس ریکارډ کړی والته په خپل هیستوري تاریخ کې چې هغه ای او ال یو د خپل یو بخش وو نو هغه کې ټایم وارنر مرجر د وجه نه چې کوم د دوی لاس کړی وو بیا په هغه کې خپل بزنس کې نو goodwill پیشمو چیز چهارم intangible asset پیشمو goodwill از goodwill چرا میگه که یک بزنس ارزشش زیاد شود از علت چی لوکیشن موقعیتش از علت کوالتی کیفیت تولید یا امو ریپوتیشن یعنی مارکت نام که پیدا کرده باشه یا منیجریل سکیل داشته باشه از این چیزها فاکتورها که یک بزنس ارزشش زیاد شوه او ارزش به نام چی یاد میشه به نام گودویل یاد میشه که پیش ما یک انتنجبل اسید است و ما ثبت میکنیم در بالانس شیت به نام گودویل ثبت میشه این تا او وقت اکاونتینگ ریکارد نمیشه که وقت یک ترانزکشن نیاید یعنی با مطابق مرجر که دو شرکت ها یک جا میشه A و B یک جا شوه ای شرکت که وقت چی میاره گودویل میاره یعنی از علت موقعیت از علت کیفیت کوالیتی از منیجر اسکیل منیجرای خوب داشته باشه یا با کیفیت تولید اونا تولید میکنه وقتی که با دیگه شرکت یک جا میشه یا دیگه شرکت ایرا میخره باید زیاد پول پرداخت کنه از این چیزها او پول که از او در بالانس شیت باز ریکارد میشه به نام چی به نام گودویل که انتنجبل اسید پیش ما این چپتر دوم پیش ما خلاص شد انشالله بعدی لکچر یک ریسرچ از خودتان سرچ کنین که کدام 600 شرکت ها که در 2004 یک تحقیق شده که کدام چیزهایش که زیاد ارزش به اونا داره ای گودویل از سرخ پیش ما 506 شرکت ها گودویل برای زیاد ارزش داره ترید مارک برند بعد از او ترید مارک کاستمر لیست است دیگه چیزها است این را خودتان ببینین کدام مشکل اگه دارین باز پرسان کده میتونین